د افغانستان پخوانی ولسمشر ډاکټر صاحب محمد اشرف غني د روژې په رارسېدو سره د افغانستان د طالبانو دفاع وزیر مولوي محمد یعقوب مجاهد ته د روژې مبارکي ویلي. د افغانستان پخوانی ولسمشر ډاکټر صاحب محمد اشرف غني د طالبانو دفاع وزیر مولوي محمد یعقوب مجاهد واتس اپ ته پیغام کړی او د روژې مبارکي ورکړې وه. د افغانستان پخوانی ولسمشر ډاکټر صاحب محمد اشرف غني د طالبانو دفاع وزیر سره یو څو مهمې خبرې هم ترسره کړې وي او بعضې غوښتنې ترې کړې وي. د حقیقت چینل درنو کتونکو سلام، ستړي مشئ، وخت مو په خیر. په دې هیله چې روغ او جوړ واوسئ. د افغانستان پخوانی ولسمشر ډاکټر صاحب محمد اشرف غني چې اوس مهال په عربي اماراتو کې میشت دی، د طالبانو دفاع وزیر مولوي محمد یعقوب مجاهد څخه یو څو مهمه غوښتنې کړې وي او په یو څو مهمو خبرو بحثونه هم ترسره کړي وو. د افغانستان پخوانی ولسمشر ډاکټر صاحب محمد اشرف غني چې اوس مهال په عربي اماراتو کې میشت دی، کله چې جمهوري نظام نسکور شو نو له افغانستان څخه ووت او د عربي اماراتو کې سیاسي پناه واخیستله، چې اوس مهال د طالبانو دفاع وزیر ته پیغام استولی و چې روژه دې مبارک شه، او پر بعضو موضوعاتو یې خبرې ترسره کړې. ورته یې ویلي و چې د افغان انجونو ښوونځي پرانیزئ او پوهنتونونو ته اجازه ورکړئ تر څو نړیوال مو په رسمیت وپېژني. د حقیقت چینل درنو کتونکو زموږ د نن ورځې چمتو شوی خبر تر همدې ځای و. تر بیا مو په الله سپارم.